شاعران د زمانې ټول حیران شول د حضرت صفت کوونکی حسن راغلی همگی پهلوانان ګوته په خوله سوله او چې علي شیری خدا پهلوان راغلی کتابونه اسماني ټوله منسوخ سوله چې په ښکلې پیغمبر مو قرآن راغلی د عشق په مدرسه کې درس نوای وای د عشق په مدرسه کې درس نوای وای چې نوم د جانان یا سي درود نوای وای Thank you.
مدني سا رشدني أمتي سا حبيبنا مدني سا أحمد فرز لك النقا زندگی آمد برای بندگی زندگی بی بندگی شرمندگی صفت مصطفی کلا نعت النوای وای صفت